یاره 15 منټه د جماعت بیا واړول دا مولوی صاحب شیر دا اره ورځ 15 15 منټه لټ راځي یاره دا څنګه حساب جی دا خدای ورز کار نه دی اره ورځ 10 منټه 15 منټه لټ روان یو لکم سر بخلاشی مولوی صاحب کوم دند کوي بس خیر دا ور سره زه به سر سره خلاص کوم سره زه پر ټیم راځه جماعت اره ورځ تیرې را موږ یاره صحیح ته السلام علیکم وعلیکم السلام سپله صاحب کوي مولوی صاحب ول دونه وزن دی دی سکار وو کار چکلوی وو کار الله اکبر السلام علیکم ورحمت الله السلام علیکم ورحمت الله الحمد لله السلام عليكم وعليكم السلام څه پیسې مې ضرورت وې کوچنیان مې هسپتال ته وړل هلته مې په هسپتال کښې څه د پیسو ضرورت و پیسې غواړم مولوي صاحب ستا خو هم ناشده ده واره خو جومات له په ټیم نه راځي 10 منټه 15 منټه ناوخته را روان دی بیا پیسې هم غواړي کوچنیان مې نه وای نه جوړه مجبوري مې نه وای بیا نه ده را کړلم نه مې څه غواړي او مجبوري مه وایه چې ته جومات له هم دغه په ټیم را تللی ما تا ته ونه اوس پیسې درکړلې اوس بیا را روان دي دونه پیسې له ما سره کومې خواه دي 6000 روپۍ تنخواه هغه ما تا ته نه که در مولوي صاحب که چېرې جومات له په ټیم را تللی شئ او موږ ته جومات په ټیم را کوی شئ خو صحیح ده که چیر نه سره کوي مولوی صاحب له موږ پاریغه موږ به بل مولوی صاحب دا کوته له موږ خلاص یا یا زه خپل امامت ته کوم سي بس ما څه پیسې ضرورت ولې بس کور مې ودان بس زه خپل امامت تر کولای سي بس سید سید ټیک دی حاجي صاحب دا مولوی صاحب ته به دې څه پیسې ورکولې دا به په کار ولې یاره ته کښېنه زه به خپل کار ډېر ښه پوهېږم بس نو ته په پوهېږه خو ځان ته خبره سلام علیکم وعلیکم السلام حاجي صاحب یو خبره درته وکړم خو خو نه بدوي خو دې راته وکړه دسته امام چې وزه تاسو پیسې وغوښتلې دا به مجبوره وو یاره مجبوره وو ما خو تاته تنخواه ورکړي ګنو څه مجبوره ته ونور اشه دا نوی بجټ چې اوس پاسو په پاکستان کښې په دې ته خبرې یا د څه شي بجټ یې ولې دا بجټ چې اوس پاسو دا د سرکاري ملازمانو تنخواه چې پورته کړل د چپړاسي څو تنخواه ومخې 15000 اوس څو ده اوس 2500 په دا نوي بجټ کښې پاس ولا وو اوس تی د امام صاحب څو تنخواه ده 6000 څنګه دا څه خبره ده څه خبره ده درګور د ختمه مکمه چې دته چړوې چپړاسيتوب دی په سرکار کښې د هغه 15000 باجا 2500 تنخواه ور لګولې ده مګر ستی د ماجد امام صاحب څو تنخواه ده 6000 په 6000 روپۍ د چا ګزاره کېږي یاره ګزاره خاص خل نه سپکوه یا ښه دی زه تا ته 10000 روپۍ درکړم ته ما ته 24 ګنټې ټیم راکوې یا په 10000 روپۍ باندې پوره میاشت به زه له تا سره ګرځم زه څه لیونی خو نه یم شاباش مګر دا ماجد امام صاحب ته موږ ته 6000 روپۍ تنخواه ورکوو سل خبرې هم ورته کوو ولې پر جومات ماجد له نه رالې ولې جومات یې ناوخته راکوئ ولې د اذان ناوخته وکوئ ای د الله بندګانو لږ د خدای وبېرېږئ دا زموږ ته امام دی دا موږ ته ته آخرت راښیي موږ ته ته دنیا راښایسته کوي موږ ته ته اسلام راښیي موږ ته ته لمنځونه راکوي موږ ته ته د جنت لار راښیي ور هغه ته موږ 6000 تنخواه ورکړو د یوه چپړاسي 2500 تنخواه ده سرکار ورکوي مګر موږ ته د ماجد امام ته 6000 تنخواه ورکوو د خدای هم نه بېرېږو مه کوئ خدای ته لږ وګورئ دا زموږ ته امام دی دا دا لار ته مه دروئ چې یا فکر وکړي یا چا ته لاس ونیسي دا علمیې دین دی زموږ ستی ستی د پاره په کار دی دا ستی کلي والا د پاره په کار دی چې یوه کمیټۍ جوړه کړي چې پر هر کور باندې دوه دوه سوه روپۍ ورکړي اته سوه روپۍ دې ورکړي زر زر روپۍ دې ورکړي چې دا د مولوی صاحب تنخواه یې 15000 30000 15000 شي نو به د دی دا خپل کور دا خپل بچان دا پر سکون کښې چا ته به نه درېږي خدای ته وګورئ لږ خشه په دا ځوند کښې چینج راولئ د عالمانو ته لږ په قدر سره ګورئ دا زموږ ته امامونه دي زموږ ته امام صاحب دي موږ په دې پسې لمنځونه کوو بس پر دا باندې لږ سوچ وکړئ خدای ته وګورئ صحیح ده ځوانه بس که چېرې وروره که ما سه یې الټه خبره سه وي ورور زه دې څه معذرت غواړم د امام ډېر خیال ساتئ دا زموږ ته د آخرت لار ده ځوانه زنده آباد لږ سوچ پر وکړئ کور دا کمیټې جوړه کړئ ورته د عالمانو تنخواه لږ زیاته خدای په کلي وګرځئ که خدای کړي د مولوی صاحب لپاره به یې څه نور خدمت وکړو صحیح ده انشاءالله الله مې عزت وکړه الله مې قدر وکړه کور ودان